سورت فاتحہ کے دریو ڈلی ذکر ہوئی امنگ ویلی پدی سورت بقرہ کی بدا دریو ڈلی ذکر کئی و داغی تفصیل بکئی اولی یو ڈل ذکر کڑا چھے اللہ پہ انعام کڑا او غیت پدی سورت کی متقین ہوئے لی داغی پینز صفات ذکر کڑا و آخر کی نتیجہ چھے دنیا کی ردید پارا ہدایت دے او پاخرت کی فلاح و کامیابی دے اس دل تدوی مڈل ذکر کئی چی دادی کافر دوی دی درے حالات اداغی نباد بیا دوی تا دنیا و دا آخرت سزا دا دنیا سزا دا دا بدے اور پسیت کچی ختم اللہ علی قلوبهم وعلی سمعهم وعلی ابصارهم غشاوا اللہ علی پا اسباب دا علم باندی مہر والے دا او دا آخرت پا نیز باندی آخرت پہ لحاظ دوید پر عذاب دی عظیم ودیت کہ اللہ رب العالمین ان الذین کفروا سرا آغا کافران ذکر کی چاہ غزدیان و عنادیان دی کم کافران چاہ غی کی زد و عنادی نویت اللہ بیا ہدایت نکی ذکر دلتا اللہ فرمائی دا کافران پہ دوی باندی برابر خبر دا کته دوی لایره ورکه او کایره نو ورکه ایمان نه راوړي ک دعوت وته کې او کني کې نو ایمان نه راوړي دا مطلب دی ما غ سوال ختم شو چې بدی باندې خلک سوال کوي چې ول کافران خډیر کرته ایمان راوړي چې دعوت ول ورکه نه دلته هغه کافر مراد دي چې غ زديان او عنادیان زد او عناد ول انسان ته الله هدایت نه کوي لکه د ابو جهل او د ابو لهب په شان کسان ان الذين كفروا يقينا وكسان چ کفر کڑے دے کفرو مانا دا انکر الحق عنادا چ دا حق نے انکار کی پ عناد او پ زد بند سواء عليهم برابر خبر دے بدی بند انذرتهم کتیر ور کے دویتا لم تنذرهم یا يرن ور کے دویتا لا يؤمنون بیمان نروڑی مانا در دی پر انذار او عدم انذار یو شان دی که انذار و لورکی و دعوت و تکی فیدن ورکی لا یؤمنون یو خبر خدا ذکر کر ان الذین کفروا سواون علیهم یو خدا لی چی کفرو دی یو حالتی داش پس زد او پا عینات سر انکار کرده دا حقنا و دویم دادا چی انذرتهم ام لم تنذرهم سواون علیهم انذرتهم ام لم تنذرهم برابر خبر ده کیر ورکه کنی ورکه کته دی ته دعوت کې کنی کې یو شانت ده انی دا بیان پی اثر نه کوي او درې انده لا یؤمنون ایمان نه راوړي به دا کافران چې کوم دي په درې قسمه باندې دي کفر یو دی کفر بالجحود والانکار یو انسان انکار کوي ښکارا د شریعت د نصوص او د دین اسلام نه نعوذ بالله دویم کفر دی چې کلمه د کفر وای نعوذ بالله د الله رب العالمین په بارک توهین وکي د نبی صلی الله علیه وسلم توهین وکي یا د یو بل نبی یا د قران توهین وکي والعیاذ بالله په دې طریقه کافر شي او دریم دا چې فعل د کفر وکي کار د کفر وکي باغې باندې ځان کافر د شرک عمل کوي غیر الله ته سجده لګي نعوذ بالله قران رواخ لي گندگی کی غرزه ولا اعوذ بالله هذا شيء بالعمل بياد الكفر مختلف معاني ومصداقات بقران الكريم کی ذکر دی مختلف معاني بانی بزی بزی راضی ال تبع من نشان دی کو ان شاء الله دل تا مراد دے دے کفرونا فزد او عینات باندے دے حق نے انکار ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى ابصارهم غشاوة دي ایت کو تخویف دے دے کافر دے پارا دے دنیا و دے آخرت سزا دے دنیا سزا دے چکم دے علم اسباب دی
دا ور الله بند کړه مهرې پیوال نو دوی ته هدایت نه کیږي ته هدایت نه محروم شو او د آخرت په لحاظ باندې ولهم عذاب عظیم هلته خو لوی عذاب ختم الله مهر لګولی الله علی قلوبهم د دوی په زړونو باندې دوی په زړونو باندې الله مهر والی یعنی په بندشي کیښی د دوی په زړونو باندې بندش راغلی وعلى سمعهم وددي بغوغون باندي وعلى أبصارهم وددي بسترغ باندي غشاوة پردي دي ناشنا عجيبا ناشنا پردي براغلي بدي استرغ باندي الله رب العالمين مهر والددي بزنو بغوغون وبسترغ باندي دي تاغد علم أسباب وي اول دي علم سبب جكم دي اغه دا چې ته به چاته وګدې چې چاته وګ کینې دي چانه سوانه ورې نه ته علم نشرات لاله سمع دویم دا چې نظر وکې نو دریم دا تعالی الله به زړه درکړې دې بدی کې دا علم راځي مکیږي په دې خبره ځان کوی کوي چې ګوره د علم د جمع کېدو چې کوم ځای دی هغه دماغ نه دی بلکې زړه دی علم پزړه کی ور دی وجنا الله رب العالمین چې وحی نازلې د نبی پزړه باندې نازلې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل زما سترګې ودې کیږي خو زما زړه نه ودې کیږي زړه زما بیداری دی وجنا چې کله نبی ته په خوب کې وحی کیږي دا زړه بیداری دا خوب زته وحی ده د نبی خوب چې د نبی زړه په دوران د خوب کې ودې کیږي نه ظاهري سترګې ودې بیا دلته ګوره دا یو سزا د دینی دي ته دینی سزا و چې الله تعالی د علم اسباب بنګي تا ته دین بیانېږي او دا څنګه ته توګه نهږي دلایل ته نظر نه کېستر غنی استعمال نه دا څنګه د حق د پاره د خپل غوونه نه استعمال او دې زړه کې چې دې د علم او د هدایت خبرې دې نه راجمع کړي دا پورا گمراهی ده نه انسان لپاره بیا دلته سوال داري چې الله رب العالمین په بندش ولګولو زړونه ولا بند کړه نو بیا ورله الله رب العالمین سزا ولې ورکړي الله ولا ظلم بند کړي وې سترګې بند کړي غوګونه ولا بند کړي بیا ورله عذاب ولې ورکړي د دې جواب ده چې د دې په دې زړونو باندې او په دې سترګو په غوګونو باندې مهر د دې د عمل د وجه نه لګېدلې د دې د جرمونو د وجه نه الله رب العالمین همدې څه ولا نه لګوي ورستو برازي سوره نساء کې انت آیت نمبر 155 د دې سبب الله رب العالمین انت ذکر کړی دی چې دې په دې زړونو باندې مهر ولې لګېدلې انت الله فرمایي د اهلي کتابو تذکرہ کوي دا وی قبایح ناکار صفاتونه ذکر کی اخره کې فرمایي 155 ایت بل طبع الله علیها بکفرهم فلا يؤمنون الا قليلا بلکې مهر لګولې الله د دې په دې زړونو باندې د دې کفر په وجه په کفر پورې کلک نه ختی دي زد او عینات فقیر نو الله رب العالمین ور زړونه بند کړو بل سبب هغه جرمونه او نافرمانی ني چې انسان نافرمانی نه کوي مسلسل د دین او د شریعت خلاف کوي حق ورته بیانی یې په اثر نه کوي او د پدې سره باندې یو داغ لګیږي تور حدیث کې راځي اخر دا چې دا زړی ټول تور شي بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم د آیت په لوستلو سوره متففین کلا بل اران علی قلوبهم ما كانوا یکسبون د دې پدې زړونه باندې زنګ لګیدل د دې اعمالو د وجه عدل امام ابن القيم رحمه الله ذکر کړي بدائع التفسير کې دا غنه نقل چې دا کار الله دوی له پتور د سزا باندې وکړل چې بزړونه مل مهر ولګو وګغونو په ستر ګول پردي راوستې دا هغه جهالت دی ول راوست وي فعل الله بهم ذلك عقوبه منه لهم في الدنيا بهذا النوع من العقوبه العاجله ویداکار الله وکړو د دې سره د ورل یو نقد سزا به د دنیا کې د مجرمانو کافرونو لور کړه وې
وكما عاقب بعضهم بالمسخ قردة وخنازير لك الله تعالى جبازي قومون ولا دا سزا ورکڑی بدنیا کی شکلونی ولا مسخ کردی دی او خنزیران و شادوگانی تجو کردی والعیاذ باللہ وبعضهم بالطمس على اعینهم بعضو لاللہ ستر کی ورا نکڑی ورن دیکڑی دی دا اللہ رب العالمین دلت دیل سزا ورکڑا زلوب غانی مور را غلی زلوب کی علم نرازی دین فهم پکی نرازی شیطانی خیالات پکی رازی پا غوگونی ولی پرده لگه ولی دا حق پی ناوری اگر چنور شیطانه تو گمراهی نی پیوری فاقی مانی مور لگه دلی دا استر گمانی پردی دی دا انکار او دا زد او دا عناد او دا جهالت نحق تا نظر نکر ولهم او دید پارا عذاب عظیم عذاب دیلوی اللہ رب العالمین بدویل اللوی عذاب ورکی بیا قرآن کریم کہ اللہ رب العالمین دی ختم پزرون بانی دا مہر لگا ولو مراتب ہم ذکر کردی دی یو مرتبہ دا الرین وقتی چم گایا تو لسکو سورت متففین کہ اللہ فرمائی کلا بل اران علا قلوبهم ما کانو یکسبون زنگ راشی بزر بانی خیر راشی دویم دے غفلت دا بسورت اعراف کی رازی 179 اللہ فرمائی دے خلق بجلوم آنے غفلت راغلے درہم دے اتباع الہوا دے خواہش تابیداری پا کراشی بدے زلکی دا خراب شی افرائیت من اتخذ الہو ہوا دا غیب آخر کی فرمائی وختم على قلبی اللہ ورہ بدے زلکی آنے مہر والے سورت جیاتیہ کی برازی 23 آیت نسل ورم دے الجدال فی الحق بیا دا زړه دومره خراب شي چې په حق کې جګړې کوي حق نه مني او دا غیر لپاره د باطل لپاره دی به جنگي او د الله ایتونو نه انکار کوي دغه مرتبه چې کومه ده او دغه درجه دی ذکر کړی ده په سورته مؤمن کې څلورم آیت کې ما یجادلو فی آیات الله الا الذین کفروا الله فرمایي د الله په ایتونو کې جګړې نه کوي مگر کافرانو او بیا الله فرمایي فلا يغرر تقلبهم في البلاد د دوی دا ګډوډ ګرځیدل لا ګرځیدل په دې خارونو ملکونو کې دالی تا په دوکه کې وانه چې د دین مو متاثر کېږي کافرون نو پینځم به طبع دا کوم چې سوره نساء 155 کې ذکر ده بل طبع الله عليها بكفرهم په دې ځلو باندې مور راغلی او دا طبع لفظ دا د ختم مترادف لفظ دی لقد انتوي ختم الله انتوي طبع الله الله رب العالمين في مهر عليه مش فاكرنا مر ما نبي ختم دي بس لو مكمل بنش مهر بي ولاجي مهر كلا لاجي كلا خط مكمل صار تورس او مهر بي بنش بس نزلي بنش مكمل ندينا بس يو بلا مشر بل شيء مشتري دون بارا اغم قران جاي تقفل تعالى ولاجي اغه بیا سخت عذاب دی اغه بیا ذکر دی سوره محمد 24 آیت کې چلته الله رب العالمین فرمایي افلا يتدبرون القران ام على قلوب اقفالها خلق قران کې سوچ نکي نه بلکې وې زړه باندې تاله لګېدلې ده زړه ته جرنده و لګېدلې بس زړه باندې شي هدي خلق دا زړه چې دا خراب شي بيدا قلب دا ماده چې د قرآن کریم کې 132 دفعه ذکر دی یو سل دو دیرش قلب او قلوب به دې زړه ته قلب ولې وي په عربی کې قلب کې معنا دا د اوړېدو راوړېدو زړه ته زړه ځکه وایي لتقلبه د دې دا اوړېدو راوړېدو د وجه نه دا زړه په یو ځای نه پاتې کیږي اوړې راوړي یو شاعر هم ویلي دي وما سمي الانسان الا لامسه وما القلب الا وهو يتقلب انسان ته انسان ویلې کیږي د اونس د وجه نه د کیمینا ده او د زړه ته جزړه وای نو ځکه چې دا اوړي راوړي دا په یو حال نه دلته تاسو نه ستاسو تاسو زړه وسی یو شان ده او کدي بازار ته وتی به بل شان ده او کس یو جنازې نه لاړي به بل شان ده او که کور ته لاړي به بل شان ده دا زړه اوړي راوړي په یو کیفیت کې ده نه پاتې کیږي بیا دا زړه ونی اوړي راوړي تقلب د دې حکمت سره یو حکمت خو دا دی چې بنده مکلف وي ولې که دا زړه اوړې دی راوړې دی نو او په ځای ولاړ وي نو بیا خو هغه
مکلف بندن پات کې ده کنه کافر په خپل کوپر مند سی ولاړوي او مؤمن به مرتد کېږي نو امتحان او ازمایش هم بیا نو خبره خو بیا ختمه ځکه دا اوړي وروړي او کله په یو عادي کله په بل حال او بل دا ده چې بنده هر وخت د الله مخې ته تضرع او عاجزي والی چې الله ته عاجزي وکړي چې الله دا زړه را لګډوډ نه کړي لکه قرآن کې الله سوره آل عمران کې دعا ذکر کړې ده چې الله ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إذن رب زمن زلون مكة قوا پس دين اجتام تيدايت كريد نطبع الله تبيه زهري كي وقت جزلن خراب نش أو رسول الله صلى الله عليه وسلم لدعا كوال اللهم يا مصرف القلوب صرف قلبي على طاعتك اي أغزاتا یا الله چې تزړونه اړ یا راړې زما زړستا طاعت ته واړه او دا دعا به کولی یا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك اے د زړونو اړوونکي اور اړوونکي زما دا زړه ستا په دین باندې کلک کا دیو جنا بعض علما ویلي دي او بعض صحابو هم دا نقل چې دا زړه په ورځ کې وزله غټ غټ کیفیتونه بدلی غټ غټ خیالات په دې کې وره زی انقلابات روزانه اوس به یو شان کیفیت دی الګ سات پس به بل شان کیفیت دی بل شان کیفیت تا اوړي راوړي ګړوډي لګي دیو جن ودی دی مثال داسې دی عبد الله بن مسعود رضی الله عنه روایت دی چې القلب كالعصفور يتقلب في اليوم سبع مرات د زړه مثال د مرغۍ په شان ته دی دا کورس کی وزله بدلیږي را بدلیږي مرغۍ بوس پدی ونه کیناسته لکه سات بچی بوري د دې څنګه نه وړي بلې څنګه ده بیا دا څنګه نه وړي زی بلې ونه تلاړ شي په یو ځای باندې ټینګي دا زړه د پشانت دی وړي راوړي او بل دا چې دا زړه الله اړي را لې زکه په ځین دی ولاړ چې په دې کې وخت په وخت د مؤمن ترقی راځي کته دا وړي چې ترقی په کراولم ترقی په کراوسته شي رور بدا کمال تر رسیدگی صفا کیږي به مزیدار کیږي او اثر وستا به دي ظاهري بدن کې راخ کار کیږي بیا زړه ډیر غټ کمال تر رسیدگی او چې کله غفلت پکې راځي نو په انسان کې تنزل به راځي غلط صفاتونه غلط خویونه غلط عقیده غلط نظریات دا پکې راشي به ګډوډ شي شکلې دي شریعت خلاف خبرې دي شریعت خلاف لباس دي شریعت خلاف غم خادي دي شریعت خلاف تجارت دي شریعت خلاف ټول امور ګډ وټی چې ته ګورې ته داسې نه انسان دی بالکل د دین خبره به بدلېږي نعوذ بالله دا زړه هیڅ کله خراب شي دا زړه د حالات بدلېږي را بدلېږي بیا الله رب العالمین په قران کریم کې د مؤمنانو ظلم چې کوم ذکر کړی دی دا غي هغه کیفیت مختلف ذکر کړی دی او د کافرو د ظلم حالات مختلف ذکر کړی دی په قران کریم کې د کفارو د زړونو د دې او د دې د خرابېدو تقریبا یو شل اقسام قران ذکر کړی دی په ځای راځي چې دا به قسوت دی مستو راځي ثم قسد قلوب مزل سختی دا به کې مرض دی فزادهم الله مرضا فی قلوبهم مرض مرض په کبیل شي د غرنګا طبع دا ختم دی زیغ دی رین دی کوګواله زن لګې دل په دی باندې او غفلت او نور پرپس یې زاده اسی ډیر مختلف مرزونه د زړه سره لګیدلې او نور زړونه چې کوم دي په غټه سطح باندې دا درې قسم دي یو قلب سلیم دی دویم دی قلب میت او دریم دی قلب مریض یو سلیم زړه دی روغ روغ زړه د مؤمن دی قران کې الله فرمایلی دی یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم قیامت ورځ چې راش مالونه او زامن به فایده نه ورکي مگر هغه څوک به کامیابی چې روح زړه الله ته ور وړي دي روح زړه دا د مؤمن زړه دی دوی مړ زړه دی دا چې زړه دی دا د کافر زړه دی زړه بالکل مړ دی ایمان به نشته او درې دې بیمار زړه مریض په دې کې به مختلف درجات دي یو بیماری خود منافقان زړه متلګي درې دا ډیره خطرناک ده او بعضی وخت د مؤمن زړه بیماری مؤمن خو کمزور مؤمن و ذلك اضعف الايمان غدا الله نبی چې ایمان است کمزور شي کمزوري به ګرځي
ایمان خراب شوی اخری درجه تر رسیدل نظر تعالی فرمایي په زړونو باندې مهر لګیدل دي په وګونو باندې او په سترګو باندې او دا درې اسباب د علم دي او دا چې چا خراب شو د انسان تباه شو ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين دي زنوس دي شبالة سمعت خوري منافقان تزجرون بياني او دي بوس بينزل لسنا كار صفتون ذكر كي او دا اغدر مدالة دي زنوس شروع كي دا اغا خلق وچو پا مدينة كيو كريمة ويلي و بزائر كي منزون بهم كول بازي عمال دا اسلام بي كول او پس لکی دا اللہ دا نبی سرمین نوا اسی دا دی اسلام دا دی ظاہری غلبین پر رعب کراغن و سوی راش شوست من بم پکی ورن نوز مسلمان هم سو باسی مرگری شکن لکه دا بازی سڑی که دا خویوی پا بازی قومونو تو ویا لکه چرچا زور بس مغی تلی توردان دا چرچا غلبی بس آغس دی مرگری او چرچا حکومتی بس دا آغس را مرگری خپل مفاد پسی بیرزی دا دین غم نکی خپل غرزون را خست منافقان هم دا قشن تو پتا ورته ولګی دا چې دا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خو په مدینه کې الله غالب کړو ټول قومونه راغی ایمان یې پر اوړلو دوی ته پتا ولګی دا نبی خو وخت خو لګی په ترقی کې روان دی الله ولا فتح ورکړي غنیمتونه را روان دي مزید دنیا را روان دي ځکه صحابه اول کې دا الله د دین لپاره سخت تیر کړو نورست الله به فراخي نه راوسته کړ منافقان ته پتا ولګی دا چې مقابله خو نشو کولای او دین نبی له شکست پر کولم نه ممکن رازی دی سکار روکو تخریب کاری با مکو پتا پتا او زایر که برده مرگریم شو نا پس سب که خورانه نواتل خودیر خطرناک او دادیر خطرناک دشمنی خکاره دشمن چی او سوی تا پتا ایدامی دشمن دی خکاره داغی دا پارت تدبیر و وسائل برابر ولیش خوش دا پس سب که دی رانه نواتا یا استاد دشمنی دادیر خطرناک دا عجبه امتحان نا اللہ رب العالمین با وقت با وقت دوی نخی او دی زجرونا او ناکار صفاتونه به را لېګل په دې قران کې دا تاسو به دې مدني سورته کې زیب زیب ګورئ ان شاء الله چې په مختلفو مواقعو کې د دوی مختلف هغه احوال الله رب العالمین راخاره کړی نو مخکې د ظاهری کفار او حال اوس پټ کافر چې په ځل کې خو کو پر دې خو ظاهر کې کارونه د اسلام کې لګیل او به په دې سورته کې د ایمان موضوع روانه ده ندلت مقصد داري چې الله رب العالمين لبزي ایمان او د جبي ایمان نه قبلې بلکې د زړه ایمان الله قبلې وجب به اقرارم کې خو بزله کې به تصدیق سره مرګره کې که د زړه تصدیق او د جبي اقرار دواړه مرګري نشي به ګوره ایمان نشته ندلت الله د منافقانو تذکره کې ومن الناس او بعض د خلقنا من رسول دي يقولوا چه غواي آمنا بالله من ایمان روڑے پا اللہ باندے و بالیوم الآخر و پورز دستانے باندے چغد قیامت رزد وما هم اوندی بی بی مؤمنین ایمان روڑن کی پزڑ سرا گورا وی بازی پا خلقو کیا بسو دی یقولو من صرف قول کی پا خلق آمنا بالله آمنا بالله وی والیوم الآخر قیامت منو اللہ منو دیکی دانور ایمانیاتم گورا داخل لی چې مانا رسول منو ملائکه منو او دا رنګ د الله کتابونه منو تقدیر منو اب کې داخلي خودي ته ویلې کی اول او اخر اول او اخر تر واخص کینه دا منافقان چې بس ټول خبرې منو منو الله منو قیامت منو او دې مینس کې دا نور مومن به هیڅ کم دي هغه په ذکر دي وګوره دا آمنا الفاظ په خلمان دی ویل الله فرمایي وما هم بمؤمنين ندي بي ايمان راوندونکي ولي زړه کې ایمان نشته ځکه ته الله رب العالمين ایمان نفي کړل دلته ولا ګور اولنې ناکار صفت ذکر کړو چې وما هم بمؤمنين به منافق ته منافق ولي ویلې کیږي دا ماخوذ دی د نفق اليربوعنا یا نفق اليربوع الیکی اغا د صحرائی منګک هغه سوله چې یو سوله نوځي او په لوانې نوځي لګي دیو جنا د نفق اليربوع کدا طریقې صحرائی منګک چی کنه او دا یو سوله باندې نوځي تر دلته بو تکیر دا اوس بیرته بدی باندې راوځي چې به مړ کم یا به ختم به کړ
اجبور هغه بل طرف باندې وزي په یو طرف نه وزي په بل طرف باندې وزي دا کاری کړی دیو جن هغه ځان د پر دوه لارې کتلی نوخکاری یا څوک چې د مرګ اراده کوي غیر نشي نیولای هغه نه تخ مکاری پکې د چالاکی پکې ده نو منافق کنده چلل د دم دوه لارې د زړه لارې جدا ده د خله لارې جدا ده ځکه الله قرآن کې فرمایي یقولون بافواههم ما ليس في قلوبهم په خله هغه خبرې کوي چې په زړه کې نشته ده ټول تقیه تقیه ده تقی ولا منافقان چی کنه خپل عقیده ته نه ښکاره کوي ابتا ته بظاهر کې وای چې دین زموږ اسلام دی او ډېر خلک یې ده او په دې بزلک کې د اسلام او د صحابه کرام او د قران باره کې بغض دی دا څه د مرزونی به خلکو ته مرزیانی نو دی منافقان کوم دا کار دی بیا د نفاق چې کوم دی دا درې قسمه دی یو دی نفاق اعتقادی اعتقادی منافق نعوذ بالله دا خو خطرناک دی چ اصل کې بزړه کې کفر دی او په جبه باندې اس ایمان راخ کار کړی دی دا ډیر خطرناک دی دا هغه خلک دي چې دې بارکه الله فرمایي ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار بشک منافقان بد جهنم په لاندې طبقه کې وي دا هغه کسان دي دویم قسم منافق دی منافق شکی شکی کله وي د اسلام بخي او چې به کله دې بيدینو خبر وي دون کمزور ایمانی چې مثلا وي هغه خبرې په اثر وکړي الکه بل ورځ قاضیانی سره شو ماغم سره آشنا خبره کوي و داخله کوم لکه چې خیر چې يهودي سره ملاوي شي دا غره متاثر کیږي نو د خپل ایمان زړه ته صحیح نه دی دل نه کړه اسی په شک کې دی علم مسلمشته دی په بصیرت باندې ایمان نه دی راوړ اسی سرسری خبره یو سو یاد کړی دی او نور بصیرت باندې دی ایمان نه دی راوړ شکی سره او دې ته لیکي تساوی طرفین کې واقع کېدل تصاوی طرفین کې واقع دي کله یو طرف ته کې کله بل طرف ته کې نه دي ګډوډ درېم قسم منافقان دي غیته نفاق عملی وي د نفاق عملی ښکار شي اي يكون له اعمال من النفاق س اعمال د منافقت اختیار کړی اگر چې بزړه کې ایمانی خود عمل په لحاظ په کې د منافقان بعض عملونه را داخل شي لکه زمون دی زمانه کې وګوره ډیر خلک دې شته په ځل کې قیامت هم مانی الله مانی رسول مانی قران مانی احترام هم کوي کچا د په مخ کې د الله او د رسول په اړه کیسه خبره وکړه غیرت هم کوي چتی برداشت کوي هم نه په چوب وړي عملونه کې منافقت دروغ به وي دوکه به کوي د دروغ قسمونه به کوي نه ټول کې به کمی کوي دا غره وعده خلافي به کوي کنزل وکي بي حيا الفاظ وي پاسي کاو په کې منافقت راغلي ورنه د دې په ځل کې اصل ایمان شته خو هغه ایمان ډیر زیات کمزورې شوی او بعضي اعمال د منافقت په کې راغلي لکه حديث کې راځي صحابه کرام چې هغه په ځان باندې یریدل د منافقت نه دا غره عمر رضی الله عنه په ځان باندې یریده د منافقت نه الله اکبر حذیفہ رضی اللہ عنہ تبی ویلی یا حذیفہ تما تو ہے کنا تا تا اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بازی منافقان نو من خود لی پٹا زکا آغا در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رازدار صحابو کی مرتبی او دا حذیفہ رضی اللہ عنہ فضیلت جزئی دے پی یو جز کی دا فضیلت دتا ملاو دے ورنہ اچت خو ابو بکر دے بیا عمر دے عثمان دے علی دے رضی اللہ عنہ دا اچت خلق دے کله کله به یو صحابی ته یو جز کی فضیلت میلا او شجاب بل چاته نو میلا نو دا دا رسول الله صلی الله علیه وسلم درازونو مرګره او صاحب سر رسول الله دا رسول الله صلی الله علیه وسلم درازونو مرګره حذیفه رضی الله عنه نو دته د منافقان نو مونږ خو دلی عمر رضی الله عنه به ته لی حذیفه زمان نو خو بکلی شته الله اکبر دا سره حیران کی دا خبره وره او قتل به حذیفه رضی الله عنه مشره چا جنازه نه کوله عمر رضی الله عنه به اندازه لګوله چې ګور عمر دې دې جنازې له نزی له کجدا سره یو منافقین دې جنازې له لاله نړل دیو جنا سوک چې منافقت نه یریږي دا الله د منافقت نه بچ ساتي او سوک چې نه یریږي دا ډیره داړی کنه غټه غټه دا وی کوي منافقت ګور بده سړي باندې حمله کوي لکه څنګه چې دې احتیاط ډریوري کنه او د دغه نه یریږي د حادثین اکثر حادثه او مغه کوي
او چی احتیاط کی غبی الله رب العالمین حفاظت دیو جنا ابن ابي مليكه رحمه الله دا قول امام بخاری رحمه الله راوی په الجامع الصحيح هغه فرمای ادركت 30 من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم كلهم يخاف النفاق على نفسه ما د دیر صحابه سره ملاقات کړي دیر صحابه مې لیدلي او هر صحابي په ځان باندې د منافقت نه یریده چې ته منافق شوی الله دا د کوم منافقت نه یریده په ځان باندې دا د غد عمل د منافقت نه چې عمل د منافقت را کړی نشي دومره به ځان سره دومره پریز وکاو صحابه سخت تقوا پکې و دا رحم حسن بصري رحمه الله عليه فرمایي دا قول امام بخاري رحمه الله نقل کړي ما خافه الا مؤمن ولا امنه الا منافق د منافقت نه نه یریږي مګر مؤمن چې مؤمن وي په ځان باندې منافقت نه یریږي چې ته منافق شوی او چې سو په دې دینه به غم شو دغه منافق دا یریږي ته نه ډاډه چې موږ زه ډېر خسړې ما ځان ته ډېر چت ګوري دی انسان غنی منافقت چې دی هغه حمله کوي دا رحمت حسن بصری رحمت الله علیه قول امام ابن عبد البر رحمه الله هغه نقل کړی او ابن رجب رحمه الله راوړی په جامع العلوم کې ومن النفاق اختلاف القلب واللسان واختلاف السر والعلانيه واختلاف الدخول والخروج ومنافقت کوم دي دي ته ویل کی چې استاد جب یو د زړه خبره یو نه په جب یو سی بزړه کې بل څه د غرنګ سر او علانیت دي اختلاف کی پټا معاملې یو شان تر ظاهره دي بل شان ده د غرنګ دخول دي یو شان تر خروج دي بل شان ده په یو معاملې کې ور داخلي کې په یو طریقه وزيته په بل طریقه باندې دی ما دی امور کې انسان اختلاف سم برابر نه ندی و جن الله رب العالمین د منافقانو د صفات قران کې زیب زی ذکر کړی یو فائدہ پکې دا ده چې مؤمنان په ځان ویری چې لکه دا کارونه چرته منکران نشي دویمه فائدہ پکې دا ده چې اصلاح المنافقین پکې ده چې منافق دا صفاتونه واوري چې توبه وباسي او پته مو ته ویلږي چې عقیده د الله حق پیغمبر دی ګور په مونږ کې پټ یو مرز نه الله دته څنګه وخوړو وحي وته وشوکه منافقان به دا ویلې ګور تاسو له بروس پر ازین چې له سوره توبه کې به تاسو وګورئ پټ مشوره به هم کړه به یو بل ته وګوره چې ته دی نبی ته وحي دی نشي دونه ته پته مو چې د ته الله رب العالمین ګور بیا وای خو به مخبل وړاند کاره هغه وړاند کارونه ونه مني کې مرز به انسان مرز شانتي ونه سني نصیحت کوم ته کې او به هم نسني لګیا به ګډوډ وي او بل دا دریمه فائدہ بده کړه چې الله د منافقانو دا صفاتونه او قبایح مون ته ذکر کوي په قران کې دي د پاره لئلا یغتر بهم المسلمون چې مسلمانان په دوکه نشي کنه چې دا صفاتونه په چا کې وکړه ته ځان به ته وساتې لري کوه قران کې چې الله ذکر کړو خو دې سړي کومه صفات ده نو مؤمنان به په دوکه کېږي نه مسلمانان کې به فساد نه خوري دا غرنګه بلا فائدہ پکې دا ده لکه سوره انعام کې برازي چې دې د پاره لیمیز الله الخبيث من الطيب الله د منافقانو دا قبایح ځکه ذکر کوي چې د مؤمن چې پاک دی او دا منافق چې خبيث دی دی بیلوالې راشي صف جدا شي چې وایي دا پکې پاک دی او دا پکې ګنده دی دا صحیح مؤمن دی او دا بل چې دو کباز دی دو پړق دی نه یو ترته نه بل ترته لا اله الا ولا اله الا مستو سوره النساء کې راشي الله فرمایي دا منافقان نه د مؤمنانو په طرف کې دي او نه سم د کافرو سره ولاړ دي په ظاهر کې مؤمن سره ولاړ دي او نور ماملې ګډول کله دي خو کله خوش کړو یو جبه زندگی تیر کړه سپک او بیزت زندگی د منافق الله فرمایي وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون دلتا بل زجر ده زجر منا رتنا الله ولا رتني ورك دو قباحتنا ولا نور ذكر كي ديت يو خداع خداع ويدوكيتا دا دو كباز دي منافقان
دویم وما يشعرون عدم شعور شعور بکی نشتی يخادعون الله هذا منافقا دوك كيد الله تعالى سلام والذين آمنوا داغا كسانو سر چیمان روڑه ده ورا منافقان سکی دوكا و تغی کئی دا اللہ او دا مومنانو سر اللہ فرمائی وما يخدعون او دوی دوكا و تغی نکی الا انفسهم مگر دخبر زانو سر کئی وما يشعرون دوی پویگنا فدی نپویگی شعور پا کنشتا ده چې دا دوکه خاصه کې موږ خپل ځان سره وکړل خداع ولیکي صفه خداع ولیکي دوکي تبع عربي کې يخادعون ماده د خداع چې کوم ده په قران کې 15 ځله ذکر ده خ دال او عين خدع رستم چې کوم نه د منافقانو په صفت کې دلته ذکر کړی او سوره نساء کې براشي 142 سهيت خدع اصل کی عربی کی ویلے کی یہ خا دال عین پٹول ہوتا یہ اسی پٹول دی تے ویلے کی اگر چہ بعض لغت والا دی معنی پر فساد ہم کئی خدا فساد اصل کی نتیجہ دا خپل معنی تو کی لغوی اصل پٹوالی پر اتا دا منافق سڑے اصل کی دوکا کئی معاملے پٹئی او پدی پٹوالی کی مقصد سی پټ اتا لدی چې دوکا درکې چې فساد خورای په دین کې فساد او په عالم کې فساد خورای لګي منافق په کوفر پټ کړي او فساد پیلاوي لګي دا غرانګه علامه علوسی رحمه الله روح المعانی کې وای وي ګور او عرف کې خداع دي ته ویل کېږي چې اوسړه راو لګيږي هغه د بل په ذهن کې او دبل په خیال کې د سې سې زور واچي اغه نه د اراده سي بد اراده یو په ظاهر کو ته ځان خیر خوای کی نو ستاسو خیر خوای ته لازم یې ده درکو او په مینس کې ولا د نقصان د لپاره غټه کند جوړ کړی ظاهر کې ځان خیر خوا کول دا د منافق ناکار صفات دي مخامخ راځو صفاتونه هم دلته یو جی جیم درته کوي او خ تاسو سره هم عمل کوي او پټ چې لستا خلاف پروګرامونه جوړی لګي zarar درکې نقصان درکې په دې باندې ته ملاوی دي سیوار دینه جزان ذلیل کې اوس پک منافق ترې قداي ظاهري مخ د یو شانتۍ او چې تانه پناش دی بل شانو خستا به بارک او دې ته حدیث کې ذل وجهین ویل شوی دی منافق دو مخونه ذل وجهین دی دا الله نبی فرمایي دا ډېر ناکار انسان او دا الله ډېر بری شي انسان چې دا دو مخونه دي مخامخ تا سره یو شان مخ دې پشي شي تا سره به بر شان مخ دا ذکر نه دی بکار ندلته الله فرمایي دا منافقان دا لګیا دي زانی مؤمنان ته په دې طریقه باندې نبی صلی الله علیه وسلم ته پیش کړی چې موږ تاسو خیر خواو دوستانی او حال دې چې پشي شي د الله د نبی صلی الله علیه وسلم او د صحابو د مؤمنانو خلاف کې لګیا